بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترامه دې ورسې کې تاسو قدرمن لیدونکو تاسو محترمه کورنۍ ته ټول هغه د کومګی زمونږه زنیو ویډیو غانې په نظم ډول باندې ګوري چینل مې سبسکرایب کړئ موږ سره په داسونو کې برخې اخلي قدرمن لیدونکو بیا هم خېر اخل لازم منګنن ورځ د ریازي مضمون درس ته تاسو کولای شي د خپل ریاضی کتابونو راو بسئ مونږنن د درس عنوانو هم جفتی او تاخې ته بيګانې دي دا د درس عنوانو راو بسئ او پانه هم د چلور نوینه تر شپږ نی پورې کوم موضوعات شامل دي تاسو د جفت او تاخې ته بيګانې پاړدي ګرافنې دي او هم د دوربندې پدې تابېګانو کې مثال نه کړشوي تر څو تاسو ته جفتي او طاقت تابعګانې پخړول باندې پیژني د زده کوم کله ته داسنه زمونږه متزاې دي متنقصی تابعګانې وي چې تاسو هم ګراف ولیدو لکومېنټروال نه کومېنټروال کې د تابع متزاې د کومېنټروال نه کومېنټروال پر دغه تابع متنقصه تاسو ته عملی ډول باندې کار شول روس دغه ځخننوي چې جفتي او طاقت تابعګانې شېدي اې جفت او تاكتب تابعګانو کې بدمنګ زګونکو هميشه دوه شرط ته پیادولر لمرنه نشار واکه چیرته منګا په یو تابع کې منفی اكس وځکړو یعنی په تابع د اكسونو پر ځای منفی اكس وځکړو نتیجه مثبت شي اف اكس شي کوم منفی چې منګا د اكسونو پر ځای وځکړي دا اغه په نتیجې کې روانو وځي نتیجه مثبت وي یا هم د شکل باندې وی اف من پی ایکس مساوي شي اف ایکس ته وایي چې دغه تابع بي جفت ده خو که چیرته من غا ته د ایکسونو پر ځای منفي ایکس وځکړو نتیجه منفي اف ایکس شي نتیجه منفي شي ځکهونکو په دې صورت کې وایي چې تابع تاق ده په دې صورت کې وایي چې شهادت تابع تاق ده که چیرته نتیجه منفي ودرلو لا که چیرته نتیجه مثبت و او وځ شوی قيمت منفي و بیا وایي چې تابع جفت ده زدا کوم کټاسو او ته چې کوم مثالونه زکارو ما تقریبا دغه مثالونه گرافونه تاسو ته څو څو ځله تاسو په تیر لسونو کې دغه کار شوي دي زدا کوم کو دې قسمت کې د جفت تابع په تراس کې ز تاسو ته صرف دومره کوي وایم چې جفت تابع ګراف چي دا نظر وایي محور ته متناظر ده او د طاقت په ګراف زکم کو نظر ماب دیتا متناظر ده سلسله شی ماب لته ده کوم یا تووازي ماب دیتا متناظر ده وظدا کونکو د دې لپاره چې جفت او تاګه تابع غوښت سیړو باید دغه قانون چې منفي ایکس وزا کډیکسونو پر ځای باندې وڅیړو چې جفت او تاګه هميشه زکونکو کاشته ستمس حلر کول کیږي د مسال پر ځای باندې د ایکسونو پر ځای تاسو منفي ایکس وزا کوی نتيجه ته ګوري نتيجه ک په ډیر اور باندې ومثبت ایکس جفت تابع ده ک نتيجه منفي ایکس و تابع تاګه ده موند پدې ټاکلې باندې ځکه کوم کوستاسو د کتابونو په څلور او پنځنوي صفه کې داسې مسأله کړ شوې واي fx مساوي x مربع ته fx مساوي x مربع ته تاسو وايو چې کومه ته به جفته د کومه ته به تا قده نو واي مزه کوم کو په دې صورت کې زلیکم چې مسأله په حل باندې مسأله په حل باندې لمړا fx مساوي x مربع ته زست د کوم کو څېړم ما ته و ما د جفتو تا کته بیگانه په قانون کې ویل چې ز د 1x پر ځای منفي x وځ کوم نتیجې سره ҳایدا ځکه هم وایم چې اف د منفي x مساویکي منفي استکان کو د x پر ځای منفي x یا هم ځکه کو په دې ترتیب باندې لیکما ځکه کو نو ساسري دې په دې اند زبنه وخت کې تللی ده چې تاسو دا مستقيم ډول باندې جواب وي نو تاسما ویلو کچی ته قاعده منفی و تا ون جفتو نتیجه مثبت ده د کچی ته قاعده منفی و تا ون تا خو نتیجه بیا هم یو منفی ده په دې صورت کې د قسمه جواب مثبت ایکس مربع کیږي ځکه کوم کو منفی چې مربع شي مثبت ایکس چې مربع شي ایکس مثبت ایکس مربع کیږي خوایم چې اف د منفی ایکس مساوي کیږي په مثبت ایکس مربع سره د مثبت ایکس مربع ته ځکه کوم کو دغه په دې ترتیب باندې هر څه دغه قانون دغه ځکه کوم کو د دې قانون سره صدق کوي اف د منفي ایکس مساوي کیږي په مثبت اف ایکس باندې تقریبا دغه دوړه یو شایرازي خای د دې په صورت کې کوم قانون چې ماده د پروايي لایو تاسو ته کچې ته شکل دې ډول بندرو ته تابع کوم تابع دا تابع جفتہ تابع ده روستاس د کوم کو راځید بل مثال ته هم چی افکس مساوي کیږي په ایکس مکاب سره ایکس مکاب سره زکه کو بیا هم د دې په جفتو تا قې وو سیړو د تصريح هم ګورې وایم چی د ایکسونو پر ځای منفي ایکس زکه هم اف تمام پی ایکس مساوي کیږي په منفي ایکس کول مکاب دغه زکه کوم کو مکاب هم د منفي دا هم د ایکس دا نتیجه کې کول مکاب تاسو کوی بیا هم من اف منفی ایکس مساوی کیږي اف د منفی ایکس مساویده زکه هم کو به هم قاعده منفی تلون تاخ نتیجه یا منفی اده یا هم تاسو ته چې په دې ترتیب بندل کېږي منفی ایکس منفی ایکس یا هم منفی ایکس دې مربې په زکه هم کو په دې ځای کې تاسو باید د سلی کړي وای منفی ایکس او منفی ایکس یا ماته ست د کوم مستقيم شکل باندې ول زکه چې تاسو لا اوس پوښوي استه خو کچې ته تاسو په دې طریقه باندې پوین شوي چې قاعده منفي تاون تا قاعده منفي تاون جفت تاسو کولای شئ لدې طریقې څخه مختله شي بیا هم مغه جواب تاسو درکوي منفي ضرب منفي د کوم کو مثبت کیږي مثبت ضرب منفي بیا هم منفي کیږي اكس ضرب اكس اكس مربع اكس مربع ضرب اكس اكس توان ده درې خای <متحدث> <إيه> دا <ده متحدث> بیا هم ز د کومو په دې ترتیب حمله کړشم بیا هم اورل ډول بن تستوي ما چې قاعده منفي توان تاق قاعده منفي توان تاق نتیجه یو منفي عدد ایکس مخاب ایکس چې مخاب شیم خپل ایکس مخاب لاسه راځي نو واه زکه کومو دغه حالات اف تي منفي ایکس مساوي کیږي د منفي اف ایکس سره له دې حالات سره مطابقت کوي خای د هلالت کې ثابت کوم نوم ور اور کاوه او هم چې ثابت تاخه تابي ده نو قدر ماله دن کو هیلماند يم په دې برخه مثالونو بنتصې پښې وي وسې کې جفتو تک تابي استعمال او هم دې ډول بندا غملو ماول تاسوس دکړي وسېږي و سرازیز د کوم کو د جفتو تک تابي غانو په ترڅ کې مونږ یابل مثال هم کار کو تر څو تاسلا خپوي شي په همقدرمن لیدونکو خورا اخلات جفته طاقت تابعګانو درس ته زه تاسو ته مثال کوم منو هیلمندم په تیر مثال باندې تاسو پوښیوی وسیږئ اوس تاسو په کتاب په 9 مسافه کې بل مثال لږه وايي fx مساو کېږي x = 2 او gx مساو کېږي x = -2 تقریبا دوه تابعګان تاسو درکول شوې دي تاسو نو دا غوښتنې شوې دي چې تاسو جفته او طاقت تابع تشخیص کړئ په دوه تابعګانو کې نو مونږ غواړو باندې marked نو رازیس ته کوم په دې ترتیب باندې د جفته او طاقت تابعګان تشخیص پرامنګ دا تابع کې د x نو پر ځای منفي x وزا کو پدېړال باندې بیا هم دا تابع دا اف د x مساوي کېږي په x مربع منفي څلور باندې مساوي په حل باندې لیکم اف د منفي x مساوي کېږي د x مربع پر ځای د کومه تاسو د x نو پر ځای کومه تحولنج په تابع کې د کده شغه هر متحولې مونږ منفي x وزا کو نتیجه سیړو بیا هم وايما منفي اكس مربع دي ډول باندې ځد کم کو اصل کې کول مربع ده کول مربع منفي سلور خا اف تي منفي اكس مساوي کیږي قاعده منفي توان جوه نتيجه مثبت ادات يې هم دي ډول باندې منفي اكس ضرب دي منفي اكس دا رقم څه د کوم کو تاسو لیکی منفي ضرب منفي مثبت اكس ضرب اكس اكس مربع ها هو ام چی دغه هم اكس مربع شو منفي سلور شو دغه حالت زدکوونکو مشابه ده لکه مهارات سره مساوي اف دي منفي اكس مساوي ده د مثبت اكس مربع سره تقریبا زدکوونکو دغه حالت دلتا بيد لمرني حالات, حالات سره مشابه ده تابع يا مثبت قيمت ممتايره کو دغه زدکوونکو دغه قسمت د تاسو د تاسو وګوري جفت تابعته مصبد اف دی ایکسټا یعنی نتیجه نه باید منفي شي نتیجه چې مصبد شوله ته به جفته ته بده 19 کوم کو دغه حالت مشابه ده غو دې حالت سره چې تاسو ته وایم اف دی منفي ایکس مساوي ده مساوي ده د منفي مصبد اف ایکس سره هاي په دې ترتیب باندې دغه دوه حالتونه مشابه دي تابه هم خپل لمړنای شکل لري تاسو وګورئ کچې ته تابع خپل لمړنای شکل بیا هم حاصل کو وایم چې تابع جفت تابع د کې حاصل نکو قیمتي منفي وو دا بیا طاقت تابع ده نو زکه کوم کچې ته تابع کې منفي قیمت وو یم ته تابع طاقت او یا هم تابع د یو شکل ولري چې نه طاقت من جفت وي مونږ ورسته ده یو علامه لمشترك نیولوس خطابي بیا هم یو شکل غوړکړي قیمت مثبت شي بیا هم وایم چې تابع یافتله یا طاقت د خو په دې شکل کې تابع خپل مننې شکل لري و هم چې دغه تابع کومه تابع ده وایم ز د کوم کشته دغه تابع جفته تابع ده راځیز دا کوم کو دې قسمت مثال ته دې قسمت مثال کې هم د ایکسونو پر ځای متهولم پر ځای منفی ایکس راځ کوم تر څو تاسو ته ښکرم چې دا طبي جفته ده کټاقه خیږي د منفی ایکس مساوي کیږي پر منفی ایکس مربع مسبد 3 ضرب د منفی ایکس هغه نهز د کوم کو سپک پکاوم تر څو کېدې سوار وکړو مسبد 3 څر د منفي اكس مسبه دوا جدي د منفي اكس مساوي ده د منفي ځکه کو قاعده منفی توانجو نتیجه مسبه ده مسبه اكس مربع اكس مربع مسبه څر د منفي درې اكس مسبه دوا نو که درمن لیدونکو تاسو ولې شې د ثابت تقریبا د ډول باندې یو شکل ترلاسه کړو یو شکل لزانتس د څنګه غوړکړو چې تقریبا د جوخت او طاقت وبګنو په ما پاس کې کوم قانون چې موږ غواړو د پرایر کړای وو چې fx x معامل fx مثلا کې مثبت fx دا fx من fx مساو کې منفی fx دا بده کې تقریبا هیڅ کوم شکل نه لري خایو چې دغه تابع ن جفته تابع ده ن تاګه تابع نه تاګه تابع ده دا کومن ځکه کوم کو بلشکل لري نجفت تابع نه طاقه تابع نو هله من زم کوم کو تاسو د جفت او طاقه تابع غو په مفهوم مطلب اند پښوی اوسيږي قوانين مو زده کړي اوسيږي او مثالونه حل وکولای شي او هم د ټول باندې دغه متن لزان سلامې شپیا تاسو ته ځکه چې کومه مثالونه متستز د کوم کار کړ اتس کوم کو د دا درجه لري گراف رسمولو تقریبا دوړه درجه درې گراف منفي شکل <سؤال> بند رسمې ته درجه د وگراف نو تقریبا پيرابولیک شکل بند رسمې ته چې مثبت او منفي نهې درلودلې دغه گراف نو تاسو ته ډېر مخکي رسم شوې دي او عام چې جفت تابع گراف نظر وامي ورته متنزه ده طاقت تابع گراف نظر مابدې تمه تنظر د څشي مابدې د کميتوازي مابدې نو هیلمنده په دې درس پنتس مکمل ډول باندې کو شوېږي قادر مانی لې دونکو نو تاسو د کتاب په شپږنوي مسافه کې پښتنه دي هغه پښتنه تاسو جوابونه وای تاسو حل کوي چې تاسو مشکل لري بیا خو مشكلات مساله شریک کړې او په کمنټونو کې ولیکې زستا سم مشکلات حلو ما تر بیا تاسو دریاسي بل دسته شی او توزیكوم تاسو په مهرباني علاوه نې سپارم خوخه ولري الله پام